تصوفك سيدي القرآن أو الحديث برناكي أو دعيد قواعد وسر برامر أوش يو يختقلا في غبداتي نزمون علماء كي يوسري بعوالو زي خجون دي ده شريعت نقلا في غبدا إسنا بعوا خطا پسان مالو زي نو تا پسان برگان دي أو سو توپونا نو توپونا خوچندقانم وي نو ټوپ وال د خدای د نږدې کړ صحابو ټوپونه والې دي ځناورو خو هوی کړي دي چې راغونډ شوي دي نو پیران دا د بدعاتو سر دی او دا شیطاني وسوسه ده هغې د عبادت په نوم خطا کوي د دې وجه نه محدثین کرام وایي دا دروغ چې په خدای او د رسول وایي او احادیث موضوعه جوړوي دا مختلفې ډلې دي پنځه شپږ خو د ټولو نه خطرناک پیران دي والوازعین للحدیث ازربو واضرهم قوم لزهد نسبو حافظ عراقی وایي وایي چې چا دروغ په مصطفی جوړ کړي دي مختلف خلک دي خو ډېر ضررناک پکې د هغه خلک دي چې پیری ته منصوبان دي وَعَذَرَّهُمْ قَوْمٌ لِزُهْدِ النُّسِبُ دا دیر ضررناک تی زکر خلق ظاہر شکل تا گوری پٹکی تا گوری ہو ہو کئی سو پپوزا ذکر کئی سو ہو ہو کئی حالکہ ہو خدا خدا نم ندے ہو خو زمیر دے نتخو بدا خدا نم یاد ہے ہو ہو ذکر نہیں بعضی پیران پپو الګه دا پوزې ستمره دا ذکر دی ځناور څوک به سر خوځی نو سر خوځولو ته خو ذکر نه وایي نو دا دې پیرانو جوړ کړي دي او دا عبادت په نوم نو مصیبت دا دی چې بدعات په قوم کې دا پیدا کوي پیرانو صوفیان جاهلان دا تصوف داسې دروازه ده چې دې کې خلکو عرص داخل کړي دي ډول سورنې پکې داخل کړي دي قوالی پکې داخله کړي ده چغی پکې داخلي کړی دی ټوپونه داخل کړی دی اور شریف داخل کړی دی مناره شریف داخله کړی دی کوزه شریف داخله چپشا کوزه شریف فلان کې شریف دا غلو ده او دا غلو فی المشایخ نه شرک جوړیږي او شریعت دا نه خوښي نو په دغې طریقه نو یا خو عام خلک خو د ګناه په ذریعه ګمراه کوي او دا شیخان دا عبادت پا نم عمرہ کئی دا شیطان دا صفت تی الخناس خناس وی مقشناس تا نو مولا با پا مولای کی لیڈر با پا لیڈر ہے کی پیر با پا پیر ہے کی زکا بچ کی دل خود گران دی بغیر دا خدای دا حفاظت تا چی انبیاء و کرام سر وعدہ کرن